خان اکثر د خر بچي خان اکثر د خر بچي خو پیسه تینا اس جوړ کی شیخ یې هم کوي صفتونه ترېنه اوږد او دس جوړ کی شیخ یې هم کوي صفتونه ترېنه اوږد او دس جوړ کی زاهد هم وړی ریا دی د تسبو نه جرس جوړ کی خط تلفي داسې بلا ده په بېوسو کې وس جوړ کی څوک د زرو په کاسو کې د تخار نه نجس جوړ کی څوک په نیش کې هم کانغ وي له دې خاورو اطلس جوړ کی د غلام کلم کمال دی د غلام کلم کمال دی د شاهین نه ټپس جوړ کی او ټپس ته شاهین وایي د غانټول نه نرګس جوړ کی خدای دې چرې وس بر نه کي چې د وس نه خوس جوړ کی خدای دې چرې وس بر نه کي او چې د وس نه خوس جوړ کی څوک دوړې ولي اختره څوک شعور د ولس جوړ کی یو کته وایم زاړه شعرونه دي بیا غزل وایم چې هغې به جنګ ته د جهاد د زاویې نه کتل هغې به جنګ ته د جهاد د زاویې نه کتل هغې وس امن ته د جنګ د زاویې نه ګوري هغې به جنګ ته د جهاد د زاویې نه کتل هغې وس امن ته د جنګ د زاویې نه ګوري او چا چې مذهب هم د مسلک په نامه ویشلو هغې مکتب ته هم د ننګ د زاویې نه ګوري د غزل څو شعرونه دي چې ملک د پښتنو لوټي میراث راله د پلار لوټي ملک د پښتنو لوټي میراث راله د پلار لوټي او څوک په قلم لوټي او څوک په دستار لوټي پاتې پر اخزن او پر رهبر کې فرق هیڅ نه دی پاتې پر اخزن او پر رهبر کې فرق هیڅ نه دی او یو به په لار لوټي او بل به په خار لوټي ای د کلو خلک لا تر کومې سادهګان به یو ای د کلو خلک لا تر کومې سادهګان به یو وره قافله راله د خپل کلي سردار لوټي او اوس خو د ګلمخو خوله کې ژبې ګڼې شوي دي اوس خو د ګلمخو خوله کې ژبې ګڼې شوي دي او تا به په اقرار لوټي او ما به په انکار لوټي نو څومره بېوسي ده د پښتون په سینه لبه ده څومره بېوسي ده د پښتون په سینه لبه ده او خلک په تیاره لوټي خو مونږ سم په سار لوټي او ته د کمیرالې ګوله ټول خلک دې ولوټو ته د کمیرالې ګوله ټول خلک دې ولوټو ما خو یې محفل به د اختر خواږه اشغار لوټي یو وړوکي راته د دې نظم ویلي دي دا وایم